أيها المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، للبيغمبر صلى الله عليه وسلم مبارك سيرت لله سبحانه وتعالى بتوفيق سرا أو داغب رحم أو كرم سرا من قبيانو آخراني درس كي دا خبر روانوا چکلا د بدر غزا ختم شوا نو خلق پسلور ډلو کی تقسیم شو، یو د اسلام دشمنان چکم پسلور ډلو کی تقسیم شو، یو هغه چې کمو ته د نقصان رسیدلو د مکی مشرکان نو خو په مهنت او بکوشش کیو چې خپل بدل واخلي، دویم اغا یهود چې په مدینه کې وو د هغوی حسد او بغز هغه م راښکاره شو، دریم چې دی نو مدینه کې منافقان را پیدا شو لکه عبدالله بن ابی او د هغه ملګري، او څلورم هغه بدوان او هغه بانډچیان چې هغوی د مدینې نه چپچاپیره اوسیدو، او دې څلور وانو ډلو دا کوشش شروع کو چې څنګه به مونږ اسلام او مسلمانانو ته نقصان رسو. په هغه منځ کې بیا غزا د بنو سلیم راله چې د هغې تفصیل مونږ بیان کړی و، دغه شان بیا د مشرکانو یو ناکام کوشش د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وجلو دپاره هم شوی و، خو الله سبحانه وتعالی د هغې نه ساتلی و، او څوک چې په رسول سلم پسې راغلی و عمیر ابن وهب هغه څه شو هغه مسلمان شوی و. له دغې ځای پورې مونږ خبره کړې وه، مقصدي خبره هغه ده چې مدینه کې یهود اوسیدو دا دشمنان دي د مسلمانانو، او په مدینه کې منافقان اوسیدو دا د مسلمانانو دشمنان دي، او د دې دوو ډلو نه خطر زیات دی په نسبت د هغه ډلو چې هغه بهر دي لکه د مکی مشرکان یا هغه بدوان او بانډچیان چې کم د مدینې په خوشا کې اوسیږي. منافقانو خو هر ځای کې خپل رول ادا کړی دی، هغه به تاسو د سیرت په درسونو کې انشاءالله ځای پر ځای واورئ، خو د یهودو حسد او کینه هغه د همیشه نه د مسلمانانو سره واو داو د همیشه دپاره به وي، ځکه چې دا حقیقت الله سبحانه وتعالی بیان کړی په قرآن کې، او دغه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیثونو کې دا خبره بیان کړې ده چې یهود زموږ سره حسد ډیر کوي، او تر هغه پورې نه راضي کیږي زموږ نه چې څو پورې مونږ دا خپل دین نه پرېښودی او د هغوی دین ته نه یې اوړېدلي، نو د هغه وخته پورې به دوی دا حسد او دشمني زموږ سره یي، او که چېرته یهودو مخامخ خاندل را خاندل نو پوه شي چې دا به هم دوی یو چال او یو چل به جوړ کړی د مسلمان د ختمولو لپاره، او په دوی به چېرته یقین نه کوي په یهودو باندې. تاریخ د دوی د غدر او د خیانت نه ډک دی، غدر او خیانت دا د یهودو په نصیب دی، او د یهودو په عیسه کې غدر او خیانت یې همیشه دا دومره خبیث قوم دی چې دوی د پیغمبرانو د وجلو کوششونه کړي، او دا خلک دي چې د الله ملګرو ته اولیاء الله ته قسمه قسم تکلیفونه رسولی. زکریا علیه السلام د دوی وجلی دی، دغه شان د هغه زوی یحیی علیه السلام هغه دوی وجلی دی، د عیسی علیه السلام د وجلو کوشش د یهودو کړی دی، او داسې نور ډیر پیغمبران په قرآن کې چې الله سبحانه وتعالی د یهودو تذکره کوي نو د هغې سره دا تذکره کیږي چې دوی هغه خلک دي چې وجلی دي څوک پیغمبران، ځکه خو الله په دوی باندې د ذلت راوستی په سورة البقره کې الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې، ذلک بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله، دا په دې وجه باندې د ذلت او خواري چې په دوی باندې دا چې د الله آیتونه یې نه منل، دویم ويقتلون الأنبیاء، پیغمبران به وجل په ناحقه، نو دا دوی صفت ته مخکې نه د پوخانه دی غدر او خیانت او دوکه، او ډیر مکار قوم دی او ډیر تکړه قوم دی، وجه دا دی چې د دوی
پاغه وخت کې د رسول الله زمانه کې مدینه کې چې ومنو کاروبارونه اکثر هغه دوی سره او تجارتونه اکثر هغه دوی سره نو دوی همیشه سوچ دا کوي چې اقتصادي مسائل موږ په خپل لاس کې راونیسو نو سبا له بیا دښمن ته موږ نقصان چې رسو نو رسولی شو او دی اوس هم دغه طریقه ده چې اقتصادي مسائل او څه کاروبارونه یې غټ غټ نو هغه دوی په لاسونو کې دي او دا د دوی یو سوچ او فکر دی په مقابل کې مسلمان دی دغه سوچ او فکر دی سره چې خېټه به څنګه ډکوو او بیا به د خیر سره شهوت څنګه پوره کوو دا د اکثر مسلمانانو سوچ دی خو د دې یهودو سوچ دا نه دی چې خېټه ډکول غواړي او بیا ښځې سره کوروالی کول غواړي نه د دوی سوچونه ډېر اوږده دي نو په مدینه کې د دوی چې کوم کردار و د هغې بعض جلکیانې ما تاسو ته بیان کړي کله به په الله پورې خاندل کله به پیغمبر پورې خاندل د بدر د غزا نه مخکې حالانکه دوی سره عهد شوی او هغه تفصیل موږ بیان کړی او دوی سره لوز شوی او په هغه لوز کې معاهده کې څه لیکلی شي او هغه ټول موږ بیان کړی او دا درې ډلې په مدینه کې درې قومونه بنو قینقاع او بنو نضیر او بنو قریزه دو په مدینه کې اوسېدو په الله پورې د دوی خندا کله به دا وي الله غریب دی موږ مالداره یو او الله سبحانه وتعالی په سورة العمران کې دا خبره کړې ده لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء الله غريب ده موږ مالدار یو الله سنكتب ما قالوا دا خبر ټول موږ لیکلي دي وقتلهم الانبياء بغير حق ده پیغمبران چې وجري دا ټول خبر موږ لیکلي او دې به سره حساب کتاب کوله نو کله به داوي وقالت اليهود يد الله مغلولا کله به داوي الله بخيل لا سنه تنگ دي وي او قسمه قسم به ادبيان دا به دوی کولی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وجلو خو دوی بار بار کوشش کړي او تاسو وره ان شاء الله په د سیرت پر روان درسونو کې بار بار دوی کوشش کړي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم قتل کی خو الله ناکام کړي زهر یو لور کړي دي نور کوششونه کړي د دوی کردار مسلمانان به تنگول بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل ملګرو ته دا ویلي چې تاسو صبر کوئ مسلمان به صبر کوي او هغه به د تادۍ نه کار نه اخلي او نه به هغه جلتي کوي دوی ډېر څه کړي دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم صبر کړی مسلمانانو صبر کړی خو داسې حد ته بیا خبر رسېدلې ده چې صبر بیا نور نه کېدو بعض مثالونه به ته پیش کړم لکه یو خو دغه یو څه وشو مسلمانانو په دې منځ کې اتفاق د دې د لاسه دوی څه به سوچ کوي چې ولې دا مسلمانان یو شوي دي او ځکه سیرت کې دا راځي چې په دوی کې یهودی او شاس ابن قیس او هغه باره کې راځي چې کان شیخا یهودیا دا بوډا سړی او سپین ږیری ډېر کلک یهودی او مضبوط یهودی او د خپل یهودیت لپاره ډېر کار کوي عظیم الکفر غټ کافر مسلمانانو سره سخته دشمنی او بغض او کینه وه یو پیر دې تیر شو د مسلمانانو په یو مجلس باندې د انصار کوم صحابه کرام چې د مدینې دي د هغوی په مجلس باندې تیر شو نو هلته ناس اوس او خزرج والا دا خبره موږ مخکې بیان کړې چې مدینې صحابه کرام او کوم چې هلته اوسېدونکي خلک دي هغه دوه خاندانونو والا دي دوه قبیلو له اوس او خزرج د هغوی د یو بل سره ناس و خندلې خوشحاله و او د هغه ورځو تذکرې کوله چې وګوره موږ مخکې څنګه په جاهلیت کې وو د یو بل سره موږ په سوونو کلونو دښمنیانې کړې نن الله موږ یو ځای کړي وو او دا خبره الله سبحانه وتعالی په قرآن کې کړې د مؤمنانو ته یې هم دغه نصیحت کړی واذکروا اذ کنتم اعداء فألف بین قلوبکم الله ویل آیت کې هغه وخت چې تاسو کله د یو بل دښمنان وو نو الله ستاسو زړونه یو فأصبحتم بنعمته إخوانا نالا بنعمت سر تسورون رونا شوي دا غب توفيق سر دا غب رحمة وكرم وكنتم على شفا حفرة من النار اللوي تاسو دور دا كندي بغالة باندي وي
نجدی وی تاسو هغې ته ولیدلی وی فانقذکم منها، الله تاسو د هغې نه بچ کړی. دا دلته چې څومره ملګري را جمع شوي دي، څومره وروڼه، دا ټول د اسلام په بنیاد را جمع شوي دي. یعنی دا دا ټول د یو بل خپل دی او نه ټول د یو علاقې دي، خو دا چې را جمع شوي دي بنیادي وجه هغه څه ده؟ اسلام دی، هغه دا دین دی، دا د الله نعمت. جاهلیت تاریخ ته لاړ شه کله چې اسلام نه و. موږ ذکر کړی دی د عربو تاریخ د جاهلیت په دور کې څنګه دشمنیانې وې. دغه زمونږ د خلکو تاریخ وګوره، بلکې د اوسه پورې پکې بعضو کې هغه جاهلیت شته کوم چې بېدینه یې، چې د خپل قام او د خپل نسب دپاره قتل و قتال جنګونه او د هغې دپاره قسمه قسم ظلمونه د بل مسلمان سره کول، صرف په دې چې دا زما د قوم دی، زما د نسب دی. دا د جاهلیت د دور کارونه. خو نن سبا هم په بعضو پښتنو کې دغه جاهلیت هغه شته. الله سبحانه وتعالی هغه جاهلیت ختم کړو او د هغې په ځای رورولي راوسته زموږ په زړونو کې یو بل ته. زه درته په الله قسم خورم، د دې رورولۍ چې څومره خوند دی د ایمان د لاسه، چې هغه خوند په هغه رورولۍ کې نشته کوم چې ستا د مور او پلار نه رور پیدا وي، د هغه سره هغه مزه نه وي. چې کله ته د یو سړي سره میلاویږي په دې بنیاد چې دا زما ملګری د وجې د دین نه، نو دې سره د میلاویده به تاله یو خوند درکوي، د ده نه جدا کېده به تا خفه کوي. او هغه ورور چې ستا د مور او پلار نه پیدا دی، هغه سره میلاویدو کې به دغه خوند ته نه مومي. ولې؟ ځکه چې دلته ستا د میلاویده د خالص د الله دپاره دي، او دا ملګري به دې ډېر وفاداري او دا ورورولي به دې ډېره مضبوطه وي کومه چې د دین په بنیاد وي. او داسې ډېر شوي دي چې دغه رشته چې کومه د وینې په بنیاد وي، هغه به دې په ډېرو ځایونو کې یوازې پرېږدي. حالانکه رشته د وینې خو بیا به دین پرېږدي، خو دا رشته چې کومه د دین دا ده، نه دا نه کمزوري کېږي، بلکې ورځ په ورځ مضبوطېږي. الا دا چې په زړه کې سره شي. که چېرته کمزوري شوه که نه، نو په طرفینو کې به د یو په زړه کې سره غلي، ځکه به دا رشته کمزوري کېږي. نور د مؤمن سره محبت هغه ورځ په ورځ ډېرېږي، او یا به دا رشته کمزوري کېږي د څه د لاسه؟ د یو کس د بېدینۍ د لاسه. مثال کې موته د یو بل سره محبت کوو د الله د دین دپاره، سبا له تا په ما کې څه ګناهونه ولیدو ښکاره، نو هغه محبت به ستا څه شي؟ هغه به کم شي. ځکه چې زمونږ محبت هغه د دیندارۍ د لاسه دی، زمونږ دښمني هغه د چا دپاره ده؟ هغه هم د الله دپاره ده. چې یو سړي د الله نه فرماني کوله زمونږ ورسره نه لګي. یو سړی د الله دوست دی، زمونږ دوست دی. ها اوس چې یو سړي کې ګناهونه هم شته، نیکیان هم شته، د نیکیانو په اندازه ورسره محبت ساتو او د بدیانو په نسبت ورسره په اندازه ورسره بغض کوو، نه لګي ورسره زمونږ. اوس یو سړی دی ستا مجلس ته راځي، یو بل هغه هم ستا مجلس ته راځي، دواړه ښه دینداره دي، ظاهره کې ښه دینداره د یو ګیره شتي په مخ باندې د رسول سم په طریقه، دا بل ګیره خری، د دواړو سره زما محبت دی، دا د مؤمن بشانی، د دواړو سره به زموږ محبت دی. خو دا ګیره چې لري کوي، د ده سره به زموږ د دغه ګیرې لري کولو په اندازه باندې نه لګي. دا ایمانی مسله ده، ګوره ګپ نه دی. د هغه بل سره زموږ محبت د ده یو نه زیات دی، وجه دا دی چې هغه کې دینداري څه ده؟ دینداري د هغه ډېره ده. نو صحابه کرام ناسو هغه ورځې را یادولې، اوس او خزرج والا او ناشنا خبره، چې دا دوه قومونه سړی یو بل سره یو ځای ویني او خاندي راخاندي. ځکه چې که د دوی تاریخ ما تاسو ته بیان کړو، حیران به شئ په سوونو کلونو دوی یو بل سره دښمنیانې کړي دي، او صرف په دې خبره باندې چې یو کس اوښ ودرولی دا بل لغلی دی، اوښ یې ول په کاڼي باندې ویشتی دی، صرف په دې اوښ د ویشتو سره چې دی په سوونو کسان یې د یو بل نه وژلي دي. هغه قوم او هغه انسانان نن ناستې د یو بل سره خاندي راخاندي او په یو بل باندې ځان قرباني. ما خو تاسو ته واقعیت بیان کړو چې څنګه محبت د صحابه کرامو د یو بل سره کله چې مدینې ته رالو مهاجرین، او په هغه وخت کې چې کوم مثالونه قایم شوي دغه په تاریخ کې نه میلاویږي، او بیا د دوی د یو بل سره محبت. الله څه وایي؟ محمد رسول الله، محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی. والذين معه أشداء على الكفار، أو كم جدا غمل قري دا غير السخط بكافران وباندي، رحماء بينهم، ليوبل سر السخط شفقت كون كي دي رحم كون كي بيوبل باني ما يندي بيوبل باني. وننسى بقى أكثر معاملة ولتدا
د کفارو سره نرمی او د مسلمان سره سختی. چرته صرف انگریز ویری او سترگی شنی او ویختی زیلی بود ده خلاب و توازه کنه یا انگریز موری دیسی لاروی دی. یعنی اصلاح ده زیلت دی درجه تر ورسی چی یهود و نصارا سر ده پا دی ارمان ده چی زیوی نما چی ده پلار انگریز تیری گی تبایی چی بس سنوی سوک مخلوق ده اسمان نرکو شد ده اول پیرینی او بیا ده باز ولیازو بالله پا دی ارمان ده چی دمانو سر بکل ملاقات کوم دا باز پا دیر من دی چی کلاریانو سر بکل ملاقات کو اخپل رور پا کور کی دن چی سر کم دی دا اسلام رشتا دا دین رشتا دا وینی رشتا دا غصر با دی دشمنی کئی دا غصر با پورز مکا من دی وران شی نسک کسان با دا غزی نمرا شی سبا دی زی نمرا شی با پورز مکا من دی دا دا مسلمانان پا منز کی حالات تی و دا کفار سر نرمی کفار نم چی واری او چی بس دی سی حیران شی زی پا دی خبر بندی سخت مال غسر ازی چی مسلمان پا دی ارمان دی چیزی چی تا انگریز وینم یهودی نصرانه اندو وینم او اغا پا دی ارمان دی چیزی با دا مسلمان سن ختمو ما تا دا محبت چی کم دا غوی سرکه دا محبت پا کر چی دا مسلمانانو پا منسکی دیو بل سر نرمی دیو بل سر خا اخلاق دیو بل سر گزارک کول یو بل تا وگه کزوله اور انہا بلو ذرا تیو کس قیسہ کورا وی زمان پا علاقہ کی پا دری دری نیم سو روپئی مسئلہ باندی دو کسان ہو جلے شوئی سو مسئلہ وا دری دری نیم سو روپئی دو کسان پاکی ہو جلے شوئی دو مسئلہ ٹول ہے دری سو دری نیم سو پکار دا چی منگی یو بلتی دا سڑا دیر پر آخر کو دری دری نیم سو نو د دری دری نیم لا کوریالو مسلی یو بل تحل کو او یو بل تی ماف کو د دری دری نیم کرولو مسلی یو بل تحل کو مافی کو دا دا مسلمان او دا یو بل سر رشتہ بکار تھا او منگا دشمن سر نرم یو او پخپل مسلمان بنی سی یو سخ یو انو زی دا خبری کولی خدا شاہ سب نقیس یهودی چی بدا طرف بنی تیر شو دا غب اس لکل دا خبر تیری دا یا غز غمل شو نیشو از غمل او دا غ بل دا دوی پا دی دشمنی کی دی یهود و کار روانو دوی پا دی دشمنی کی دی یهود و کار روانو کنال تا یهود خود دغزی کی اسیدو اصل خلق دا دغزی دا یهود ندی دا اوس و خزرجو نو بیا دو قبیلی دی یهودو دا دی یو خاندان سرشو دا عرب و مشرکینو او دا بل دا دی بل سرشو دا مرگریشو نو دی خبیسانو باب آغا وقت کم دا قومون دا یو با سر جنگوال او پا دی که دوی کار روانو دا غی تفصیل ما مخ کی کرده و سنس نو کل چی ده حالات ورید نو وی ده خبره وکڑه وی پلانه و پلانه خاندان وی ننجمه شویده لا والله ما لنا معهم اذا اجتمع قومهم بها من قرار پا اللہ می ده قسمی وی چی دوی را جمشی منتا قرار و سکون نی نو ده یهود یوزوان تا اوازو کو او غط دوی با دوی بسی ورشه دی مجلس تی ورش اگو تی سو کم ویلار شا او دی جنگ بعاث تسکیر بکیو کا جنگ بعاث دیو جنگ تیر شیو دا اوس و دا خزرج پا منسکی او بلکل دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا حجرت نمخ کی دق ورزو کی ختم شیو او دا ختم شیو پا سو ختم شیو پا دیو چی بس سولها کو او زمانگ مشر بسو کی اگو با عبداللہ بن عبی بن سلولی دا اوس او دا خزرج دا دوانو ولی دا عبداللہ بیا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نلگی دا زکر چی دا غدر اطلو سر دا غاغ مشرطیہ دلی وڑی شوا نو دوی پا دیبان اتفاقو کو چی بس دا جنگ نور ختمو مڑی پا کی دیرو شو او خبر اگده شوا خد دا جنگ جنگ بعاس دام دیر یهود دلاس شو دا دیزی خبر با علتو ولا دا غزی خبر با دوی لراولا دوی تا بیو خطا سوتا دوما کمزوری خکاری اگو تا بیو تا سوتا دوما کمزوری خکاری یعنی داوی یعنی داوی او دوی با منزگی جنگ و خطو او دوی با نینداری کولی بیا اگا جنگ ختم شد رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا حجرت نمخ کی مدینی تلانور اگل اغی نمخ کی دا جنگ ختم شد نو دیو تا ویوی لارشا او دا جنگ بعاس تذکیرت دوی با مخ کی ہو کا او کم شیر و شاعری چی باپ آغا ورزو کی ده ده جنگ پا دی دوران کی اغاو سر شورو کا
پوخا په جنگونو کې به دا و چې هر طرف سره به شاعران و، نو په دې شعر و شاعرۍ سره به دا خپل کسان ګرمول، او د مخامخ قوم او د مقابل کې چې به کم خلک و د هغوی حوصلې به پې کمزوري کولې په دې شعر و شاعرۍ سره. هغه لاړه د هغوی په مخکې د جنګ په واسه تذکیره راواغست او شعر و شاعرۍ و. بس د دې ځینې هم کسانو خبرې شروع کړې، دغه ځینې هم خبرې شروع کړې، ورو ورو خبرې ډېرې دي. تاسو کمزوري وي دسې، هغوی نه تاسو کمزوري وي، موږ د جنګ مخکې هم بوی شو خو ختم وکړو، هغوی موږ هم مخکې بوی شو، خبره ورانه شوه. تر دې چې یو کس پکې پاسېدو د یو قوم د طرف نه وي که غواړئ نو هغه جنګ بیا راواپس کولی شو موږ، هېڅ صلح مله نشتې، د نن نه بیا جنګ شروع شو. دا هغه ځینې هغه نور راپاسېدو وي بالکل چې تاسو یې راتازه کوئ، موږ هم هغه جنګ راتازه کوو، او د نن نه زموږ په منځ کې بیا هغه جنګ شروع شو. او پته به لګي دې پیرله چې څومره وینې تویږي او څومره سرونه هغه به یې جنګ کې قربانیږي، هغه به تاسو وینئ. ډېر ګوره د چغل خور سړی، ما تاسو ته پته شي کوم درس کې دا فایده ذکر کړی وه چې دې هفته کې و که تېر شوې هفته کې، تېر شوې هفته کې، چې چغل خور انسان په لس منټه کې دومره ورانې کوي چې جادوګر یې په پوره کال کې نشي کولی. دا اوس د شریف خبره ور واچوله، هسې وي هغه ستاسو منځ کې چې هغه جنګ راغلی و، تاسو چې به دا وي او دوی چې به دا وي، او تاسو چې به دا وي دوی به دا وي، هغه راګرم کړو. نن سبا هم د چغل خور دغه شان وي، د ده په مخ دا دروازه بنده وه چې څوک دته چا خبره کوي که نه، نو دا دروازه پرې بنده وه. وایي وروره بل څه کار دې شتي؟ وی نه، زه په مخه دې ښه، زه ما ته به د چا خبرې نه رارسې ګورې، ځکه دا تا ته چې رارسوي دی ستا د هم رسوي. او دا عادت خصوصا په دې ښځو کې ډېر دی، خو نن سبا په سړو کې ډېر شوی دی. د سړو نه به وسېرېږي، تا سره په مجلس کې ناشي نو خبرې ته به دې زړه کېږي چې وی کوم، خو بیا به یاره نه یې کوم، چې ته دی به بیا دی به بیا دا راز ښکاره کړي او خلکو ته به بیان کړي، هم هغه شان وشي. یاره خبر خو نه نه پلاني وګوره، یاره داسې مناسب و چې دی وي. اوس د سوچ خبره طرفینو ته دا ده، یوه دا کوم چې دا خبره اوري او ګرم شي او د ده سره په دې خبره کې څه واخلي، او یاره دا بې غیرته دی او دا داسې دی او دا دا دی، په دغه ټیم کې په کاره چې ده ته وایي چې پاسره دي ځي نه، ته چې په ما دومره مینې په زما په خبره خفه کېدې، هغه به دې خوله ماته کړې وه که نه، هلته ته ما دې خبره را ورسوله. وی تا ستا باره کې ده وي ستا باره کې صحیح ده چې زما باره کې دا خبرې کړو، ته په ما مینې جواب به دې کړی وه که نه. د مؤمن شان سره ته اوس ما سره یو کس خبره کې، زه بس د خپل رور دفاع وکړم او تا به غلی کړم او دا خبره به هم ختمه کړم، مخکې به دا خبر رسیم نه. او ځکه حدیث کې درځي د آیت ساتي، من رد عن عرض اخیه رد الله عنه النار یوم القیامه، چا چې د خپل رور دفاع وکړه الله سبحانه وتعالی به دنه د جهنم اور بندي د قیامت پورس. موږ په شه دفاع کړه کوم خو به خبرو کې خبر نه نوځو چې راشه سیم دې خبره کې موږ وسلم دیږي شو. نو دی یو يهودي د چغل خوري د لاسه او د ورانولو د لاسه په یو څو منټه کې هغه ملګري وران کړو چې هغه یو بل سره څومره نږدې و، نږدې و چې به دوی کې جنګ نښتی وی. په دې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خبر ورسېد، راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه سره مهاجرین صحابه کرام هغه ورسره، او بیا ودرېد د هغوی په منځ کې و، یا معشر المسلمین الله الله ابي دعوه الجاهليه الله ترى يدوم ويل جاهليه خبري مشوروك لي وانا بين ظهوركم زخوس لاستاس ومنسكي ترى جاهليه خبري لقوم برستيدا او ذكر رسول صلى الله عليه وسلم بحديث كي وجي يسو خبري دا بزما بومت كي يد جاهليه يوي بكي دغ ذكر كريدا، الفخر بالاحساب والطعن في الانساب، قوم برستي ببنيات بني تعصب كول دا به یې په دې امت کې په ډېرو خلکو کې به یې، او دا د جاهلیت کار دی. نو صحابه کرام کوم چې انصار و هغو ته پته ولګېده چې او دا د شیطان یو کوشش و، زموږ په منځ کې رانوتې و، نو غصه سړه شو، نو په ژړا شو.
په جړه شو دی یو بل سره غاړې ملاو کړ او به د رسول صلی الله علیه وسلم سره په مرګرتیا کې دا غزینه روان شو مسیح نبوي ته لاړو او دی یو بل نه مافیانی وغوښته او یو بل ته دوی موږ بخانه غواړو موږ پوه شوي نو او دا د شیطان کوشش و چې موږ وران کړي. شیطان چرته مسلمان یو کېدو ته نه پرېږدي، همیشه به کوشش کوي چې مسلمانان څه کړي دوران کړي. اوس ګوره دا عام چې کوم مسلمانان دي د دوی په منځ کې اتفاق راوسته اسانی په نسبت د مولیانو، په مولیانو کې اتفاق راوسته څه دي ګران دي. ولې؟ ځکه چې که دوی کې اتفاق راغی بیا په مسلمانانو کې ټولو کې اتفاق راشي. بیا دغه شان چې د ملک بادشاهان دي د عوامو کې اتفاق به راولي خو دوی کې زر نه راځي. ولې؟ ځکه که دوی کې اتفاق راغی نو د ملکونه جوړیږي او روغیږي او په دشمن باندې بیا زورور کیږي. نو شیطان ډیر کوشش کوي چې د بادشاهانو کې اختلاف پیدا کړي، په ملکونو کې اختلاف پیدا کړي او په علماو کې اختلاف پیدا کړي. ځکه چې دغه خلک دي چې د دوی اختلاف اثر کوي، د عوامو اختلاف دومره اثر نه کوي څومره چې دغو خلکو هغه کوي. ویسې ده که نه؟ عوام اتفاق زر راولي، که د کېنول پوه دي کړي یو بل سره به اتفاق راولي. خو مشرانو کې اتفاق راوسته څه دي هغه ګران دي. دغه شان دوی واپس راغلي. دا خو هسې یو واقعه وه. دغه شان به دوی ګوره د دوی د خوب وسته څه چل به یې کو؟ بعض یهودیان به یې را ننویستو وی تاسو ورشئ د ورځې په آخره په اولنۍ حصه کې به ووایئ چې موږ ایمان راوړی او بیا به ماښام ته نږدې څه ووایئ موږ کافران شوي یو، موږ نه منو د اسلام. ولې؟ وی موږ خو ورننوتو، موږ خو وایو چې د اسلام به چې د ښه دین یې اخو دې کې دادي دې کې دادي دې کې دادي موږ یې نه منو. الله په سورة العمران کې دا خبره کړې وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخرة. دو رزي باولاني سكي إيمان رولي أو باخريني كي سكوي كفر كوي. ولي مسلمانان بشكيانش مسلمانان تبشك بريوزي خصوصا چي كم نوي نوي مسلمانان شو چيرا دا سقي سيدا سهار كي دوي مسلمان شو دش بي كافران شو أغب يهودي وأغب مسلمان شام نو خصوصا د دې لپاره چې د مسلمانانو باندې هغوی ته شک پیدا کړي د هغوی په دې دین کې. او دا نن سبا د باطل پرستو دا طریقه ده چې یو کس په منځ سره واچي او هغه به دا په دروغو ووایي چې زه د دوی سره وم او زه دا وم او زه داسې وم، خو ما چې کومه ګستاخي د دوی ولیده او ما چې کومه د دوی هغه بې ادبي ولیده د الله سره او د الله د پیغمبر سره او د امامانو سره، بس اوس مې توبه وویسته واپس ته لاړم. هغه د سره په سلفیت کې راننوتې نه خو د دوی خپل کسی دې لپاره یې کینولی. دغه شان یهودو څه چل وکړو په مسلمانانو باندې به د تجارت ته لارې تنګولې. د هغوی سره مالي معاملات د مسلمانانو ډېر زیات و، ځکه چې تاجران و اکثر او خپل خپل تجارتونه و کاروبارونه و بل په کار کسب باندې هم ښه پوهېدو. نو څه چل به یې کو؟ که چېرته د یو مسلمان به پې قرض و ناغه به تنګه او سهر ماښام به بسې ورته زما قرض راکې او که نه راکې، او که چېرته د یو مسلمان به پې قرض و نو هغه به ولې نه ورکو؟ سبا بل سبا سبا بل سبا، بلکې بعضو به دې سبا صفا انکار وکړو وایي ستا حق خو موږ باندې اله و کله چې ته د پلار نیکه په دین باندې وي، اوس خو ته د پلار نیکه دین پرېښو نو ستا حق زموږ باندې څه شي پاتې شو. دا د هغوی هغه معامله و د مسلمانانو سره. بیا مسلمانانو صبر کړو. دا د بدر د غزا نه مخکې خبره کوم، د بدر د غزا نه مخکې. او بیا چې کله د بدر په غزا کې الله سبحانه وتعالی مسلمانانو له فتح ورکړه نو د دوی هغه دشمني څه شوه؟ خډېره شوه. او خصوصا په هغوی کې غټ یهودي کعب ابن الاشرف، او رابه شي کعب ابن اشرف دا څنګه وجلی شوی دی او څنګه مردار کړی دی صحابه کرام پیر روان درس کې به بیانو انشاءالله. او خصوصا په دې یهودو کې یهود بنو قینقاع د ټولو نه زیات حسدګر په کې دو او زړور هم په دوی کې. په دې یهودو کې دا یهود ډېر زړور و، بنو قینقاع دا یهود چې کوم، بل دوی په مدینه کې دننه اوسېدو او د دوی د علاقه هم د دوی په دې نوم باندې وه. او اکثر په کې داسې و چې
سفن به ورته معلوم و څه کار به یې کو، نو د هغې د لاسه د دوی سره د اسلحې هر قسم سامان به میلاوېدو، د اسلحې هر قسم سامان به په دې میلاوېدو، ځکه چې دوی به پخپله دا شینه جوړول، دا سامانونه د وسپنو نه د لرګو نه. نو د هغه تجربې د لاسه او د هغه کاروبار د لاسه د دوی سره هر قسم اسلحه هغه به پرته وه. بل د دې یهودو بنو قینقاع سره وسو کسان هغه کسانو چې سخ جنگیان په جنگ کې ډېر تکړه انسانانو، وسو کسانو دوی سره چې صرف هغه چې په جنگ کې تکړه و. او تاسو ته مو وایي چې په یهودو کې په درې قومونو کې زړور قوم چې هغه یهود بنو قینقاع، او دا اولنی قوم دی په یهودو کې چې دوی دغه لوز مات کړو کوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړو د بدر د غزانه چې کله مسلمانان واپس رالو او رسول صلی الله علیه وسلم مدینې ته راورسېد، نو یهودي را جمع کړو دوی په دې بازار کې، او دا خبره ورته وکړه وی یهودو اسلام قبول کی قبل ان یصیبکم مثل ما اصاب قریشا، مخکې د دینه چې هغه ذلت ته باندې الله راولي کومې چې په چا راوستی دی په قریشو باندې راوستی دی. وګوروئ د قریشو حالاتو ته څه چلو شو د هغوی سره په بدر کې. نو تاسو ته نصیحت دی چې واپس شئ د دې خپل کفر نه، واپس شئ د خپلې بېدینۍ نه. نو به وکړي یو پاسېد و رسول صلم ته وی یا محمد دوکه نه شي په دې باندې چې تا د جاهلانو خلکو سره جنګ وکړه، هغوی په جنګ نه پوهېدو، هغوی په جنگ نه پوهېدو. نو ته څه وایې چې تاسو زړور یې او تاسو تکړه؟ کانو اغمارا لا يعرفون القتال، او قمقلانو هغوی له جنگ طریقه څه ورتله. انک لو قاتلتنا، که تاسو ته زموږ سره جنګ وکړو نو پته به ته ولګي چې صحیح خلکو ته مخامخ شوی. ته دا خبرې موږ ته مه کوه چې موږ د قریشو سره څه چل وکړو. قریش خو په جنگ نه پوهېږي او موږ په جنگ باندې پوهېږو. هم په دقه ورځو کې دا کعب بن اشرف به چې دی په مخه توره تومه کېد، هلته به لاړ د هغوی سره به کېناستو او هغه دغه به را تازه کړو. ویسې په دې بدر کې خو ستاسو ډېر مشرۍ نه دي وچري. هغو به ویې یاره پلانې وجه پلانې، اوس وی په دقه باندې موږ له خفګان نه شي چې دومره مشران یې دنه مړه کړو. دا څنګه دا ولې اخر به دې ته پوس څنګه کوو؟ او دا به ورته مو وي هغو دې تپوس وکړو وي تاسو خو اهل کتاب یې، تاسو سره خو کتاب د آسماني تورات، موږ غوره یو که دوی غوره دي؟ یعنی موږ مشرکان غوره یو او که څوک مسلمانان غوره یو؟ دوی به ورته نه تاسو غوره یې. الله يتلو نازل ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. الله كافران توي ويددوي لار داغوية غين خدا كما جيلو مسلمانان والارد كلا چي دوي دا خبرو كلا چې ته دا ګومان مه کوه چې موږ هم کوم قریش پشان یو، موږ ښه زورور یو. په دې کې ښه صفات دمکي ده د جنګ رسول صلی الله علیه وسلم ته او مسلمانانو ته. الله آیتونه نازل کړو. قل للذین کفروا، ووایه دې کافرانو ته، ستغلبون وتحشرون الی جهنم وبئس المهاد، تاسو به مغلوبه شئ ګورئ، د مسلمانان به باندې زورور شي، ذليل بشي وتحشرون إلى جهنم وببلارش جهنم. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فنجدي ورزق ويتاسو عبرت ولي لاغد وردون الناخلي جليو بلسر ملاو الشيء. أكم يدورد لدي فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة، يو آغد لأجل الله بلارك جهاد كو دو ما آغد لأجل كافران دي وينا عبرت واخلي لما كي مشركان تي مراد دي. هغوی نه سوچ وکړئ، فکر وکړئ چې د هغوی انجام څه شو، دغه انجام به ستاسو شي. نو یو دا خبره د صفات دمکي ده چاته؟ مسلمانانو ته، چې موږ ته سره اعلان د جنګ کوو. بیا هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم صبر وکړو، څومره صابره انسان او څومره حکیم انسان. نن سبا د کورني مفتیان چې
او دا اسی پا نوم وی منگ پا جهاد مینی و منگ دا و منگ دا کچر تا دا مسلمانان یو باچا وینی او کافر و تا سخت خبرو که وقت غلیشی بورا دا دا مرتد بچه وی دا با جواب ورکڑه ویل تا کنه منگوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیز کی غلیشو صبری وکو دا غو باری که دا فتوه رکی هر کار که حکمت پا کاری او پا آغا کارونو که گوتی موا چی دا غیس رستا تعلق نشتی دا باز دی بچهانو پا دی مسلو کردی ری گوتی وی مسلمان دا کرده پلانی سر دا کرده پلانی سر نگوی غلیش خپل کار کوا تا آغا کور نیشی چلوله چی او خزر او دری بچی دی ها؟ چلوولی سو مگران تی او لگیای گوتی بسکی وی باچهانو ننسبا قوانین دوی جور کری دی یهود و نصارا و مسلمان را گر کری دی هر طرف نو آغا سخو نیشی که دی جکم دی کوٹا کی دن نبینو ما تی با دن نیسی پا کوٹا کی پا سوڑا کی بنایسی اپا کار داو چی کافرانو تی داویلی پا کار داو چی داویلی و اتا دخل زوی ولی یو کورت نیشی روغ ولی او خبری چیلی پا دیسی خبرو که دیسی شینو گوتا وی جاغستا پلاس کی سیرت دا دا دی دا پارا منگا وایو چی منگ دا دین ازدکو دا پیغمبر معاملات دا کفارو سر سنگو بکمزی کی سبر کرده بکمزی کی سبر نده کرده ما دا مسئله مخ که بین کرده ولی دا یهود سر معایده و کرده وستقیو حکمتو شهید دا حکمتو نشتی که دیشی مسلمانانی شیو دای وجه دا یهود پا مدینه که دن نوسیگی و بحر نموشرکان دی نو کچر تا منگ دا دوی سرم جنگ شروع که دا غوی سرم شروع که نو بیا بخه خراب شو نو دی یو طرف سرم معایده و که چی منگ تاو سر جنگ نکو دی تا حکمت وی او پا دی باندی آغا خلق پویگی چاگا با قرآن و حدیث باندی پویگی در دا خبری ندی گوره دا خپلو بیٹکونو دا مجلسونو چی عوام بلگی پا دی مسئلو کی با گوتی وی دا کارونه دا حق پرس و علماو دی چاگا با قرآن و حدیث وانی پویی دا غوی نتا پوسو که دی مسئلو بارک کچر تا یو مسلمان باچا وینی او دیو کافر سر لاس میلو کڑی تصویر اکثر خونن سبا دا تصویران اسیم جوڑی بخپل بین شرکی خوزا یو تصویری ولیدو چی مسلمان باچه لگیاری دا کافر سر لاس میلاو سب او دوی صفت و پور کئی کافر و مرتد دیسی دکنه دا نیل دی جناسی که دیشتا سو کم دیرو دا فتوی پاس کری سری پلاس میلاو حالو سر سری پلاس میلاو حالو سر کافر شو نور دیتی خبر نیه دا غد زلنه دا غد طور طریقی ناو نو سر ناس تی معلوماتی تیم ندی کردی کنی چی تولی لاس ملاوی او بس داری که دا کفر فتوه لگی نو دی خبرو که با دیر احتیاط کوی او دا صبر نبا کار آخر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیام غلیم خو کل چی دا واقع را لا بیا نور صبر نکی دا غد چی او زنانا مسلمان زنانا اغل آر دا دوی دی بازار تا کم چی دا یهود و بازار و بنو قینقا دا غوی بازار تا لارو سا سامان وصل و غیه ویو نو دا زرگر سر خواگی که نستا و غوال کار کو نو دوی دا غوخته چی دا دی دا مخ کارش و غی مخ پت کرو او دا دیزین دا فایده دا ساتی چی اصل پرده اغا شریع پرده دا و پا شریع پرده که مخ پت اول لازم دی کنه کنه دا زل پرده لازم ده دا مخ پرده وی جی ایمان کم زی که پکار ده زلک که پکار ده مخونه دی خکاری کنه گیره ولی نپری ده ایمان زلک که پکار ده لباس ده اسلامی لباس نیره و ایمان دلتا پکار ده تا خزی مخ نپتی او دا ولی دا تنگی لندی جامیر و ایمان اگه زلک که پکار مزید مزید ظاهری طول گناهون کوا او پا خلص سوا ایمان کم زیگه پکار ده نو خورتوائی وستا پا دیزل خو منگ نیو خبر چی دی کتن نسی دی منگ خوبا فیصله پا سکو پا ظاهره باندی پا ظاهره که خوطه بیدی نه
وين زلك ایمان دي زل تپوش الله پوش خو چې په زړه کې صحیح اگر اخکار کیږي په جسم باندې دا فائده ده ساتي زړه کې چې د نسې اگر اخکار کیږي بس هغه په دې جسم باندې اخکار کیږي نو ګور دې چې دا فائده چې دې مسلمانې خزي مخ پټ کړي بدلته بل فائده به تم ذکر کو مخې ترال چې زنانه بازار ته تلی شي وکنه مختصر جواب دغه دا دی چې زنانه د ضرورت په وخت کې بازار ته تلی شي د شریعت د حدود او د آداب او د شروطو په رڼا کې چې فتنه تی نه جوړیږي بغیر ضرورت به نه ځي ډول او سینګار به یې نه کړی خوشبو به یې نه لګولي په کور کې به بل څوک نه وي چې دا حاجت ولا پوره کړي نو دې سیټم کې زنانه بازار ته تلی شي ځان له سودا اخلي ځان له سامان اخلي نو تلی شي زمونږ د دې بعضو د دینداري دا په دې سر باندې واوړي بعضو دینداري په سر واوړي چې کله ته ورته ووایي چې بای زه خو بازار ته تللم واړه مې بولي اوسه واړه مې بولي دا ته څنګه دیندار یې او ته څنګه پوښتنې چې واړه بازار ته تللي وو کله ته ووایي چې واړه یو پروګرام ته مې بولي وو پارک ته مې بولي وو شړی ته مې بولي وو ساز ازادول لمی وسو ده ده وی کم دینداری ده مطلب دوی داره چی یعنی دینداری داره چی خزا با صرف و صرف با کور که ناسته مگو تا پوشه وی دینداری با مطلب پندی دا گره صحابه کرام و بی بیانه دا بم راوتی زن لبه سودا غستا سحاجت و دا غیر پورا کور وی پارا برات لو خو دا طول مسئله دا شریعت با حدودو که دن نه منگه یا دا حد نه اولو یا یا کمیو اکم چه دینداری خبری که و دا غیرت اغا لمند خزا پا کور که بنده کدی او صرف دا کور نا جنازه وزی بس او اکم چه اجازت ورکی ویدیسی ورکی چه لاغی نبی سڑای جوڑ شی او پدق بازارونو کی گرزی او پدق باغچو کی گرزی او نا پرداو نا حیاو نا دینو نا غیرت او غار ستی لڑ شی ختم شی پا منز کی اسی دا بکار تی نبا دا افراد که او نبا تفرید که پا دی که نورم تفصیل شتی ده زنانو ده مسئله که انشاءالله چه ده بلا موقع بانده و بیان کو خو حاصل ده چه ده زورت پا وقت که زنانه ده کور نه و تیشی خو چه ده شریعت ده حدود و خیال بکی و ساتلش خواه ده خزه که نسته ده غزرگر سره او مخی پت کلاو دوی ده وقته چه ده ده مخ راخ کارش نو ده زرگر ده کارو کو چی ده دید ده دی برقی او ده کپڑی یو طرف پی بل طرف سر وطرو او ده خبر نو چی ده پاسی نو ده با رولی گی او چی رولی ده نو ده بدن با خکارش او ما قشانو شو چی سنگ اغا پاسی ده نو رولی ده او چی رولی ده نو ده اغی سر ده بدن سیسا اغا خکارش و نو طول یهودو بده بندی وخاندل چی کلی وخان دل نو پا دغت رب بانی دا مسلمانان و یو کس تیری دو او غام لکر پا غزرگر باندی او غم یهوده او پا دی جنگ که اغی مردار کو اغی یهوده مردار کو دی سرا شور جوڑ شده غوی پا بازار که او دا خود اغوی علاقه و نو طول لاجم شو پا دی مسلمان باندی او غی مرد کو نو مسلمانانو دی مسلمان سر چکم ملگری و خپلوان و اغویم چگه کلی مسلمانانو تا یهود چگه کلی یهودیانو تا او دی سر جنگ چی دا غصه شو اغوان خطو دیزی که فایده مسلمان بغیرتی مسلمان بسی او غیرتی مسلمان دانی چی برداشت کولا چی زمان دا خور بیزتی دیو شیزا اغا خور نه دو مکمه چی کور که دا خو بلازم باغی کی خور کمه ویما مسلمان خور نو دا آغا بغیرت و مبارکی بسوائی چی با بازارونو کی گرزی و جنکی تنگی دیزی که دا یهودی لگو سوره لچی یهود زما خور تنگ کرا او مسلمان لگیا دے مسلمان جنکی تنگی دے با کم درجه کی دے دے گرزی پا مسلمانی خزی پسی چی دا غی سر زیناو کی ولی عزو باللہ دا غی بیزتیو کی دا غی بدن خکارک پا کم درجه کی شو گئے بلکہ مسلمان خوبا دخپل
عزت د کور خو به خیر ساتي، خو دا بهر چې کومه زنانه ګرځي دم دي شي دلکه زما خور او زما مور او زما لور، دغه شان به دوی هم خیر ساتي. د دې سره جنګ ونښتو او معاهده د یهودو سره څه شوه؟ ماته شوه. الله په قرآن کې دا خبره کړې ده: وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء. چې یو قوم دې سره خیانت کوي لوز مات کی تاسو هم ماته وای. والحمد لله په دې کوم تاریخ دا خبره لیکلې ده ګورې چې لوز د چا له طرف نه مات شوی دی؟ یهودو له طرف نه مات شوی دی. مسلمان ګورې لوزونه نه ماتوي ګورې، دا فایده ده ساتي. مسلمان لوزونه نه ماتوي. الله في القرآن كده خبرك لي: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. أي بيغمبرك تشتي ومشرك راشي بتاسو بس أو تاتويش مال أمان راكا زستاسو ده الله ده خبري أريد أغوالم نطول أمان ورك فأجره حتى يسمع كلام الله فايدة ديزي كده ثم أبلغه مأمنة. أو يا پیغمبره چې کله د الله کلام واورېدو نو د کوم ځینه چې راغلی د هغه ځای ته روغ ورسوه. بیا داسې نه چې بیا سبا له څوک دا ووایي چې دا غیر مسلمه تللی و د مسلمانانو د الله خبرې اورېدې او هغوی څه چل وکړو؟ هغوی مړ کړو. نو ته به یې ورسې خپل ځای ته واپس یې پیغمبره ښه په امن او امان کې، که چېرته جنګ کې دله مخامخ راشي هغه به جدا مسله ده. نو مسلمان هغه قوم دی چې هغه د لوزونو خیال ساتي د کافر سره هم. دې کې یو فایده د بعض کسان زموږ نه تپوس کوي، موږ د انګریزانو په ملکونو کې اوسیږو، آیا د دوی مال موږ داسې خوړی شو چې دوی ته خبر نه وي، یا د دوی نه په څه طریقه واخلو، یا دوی له دوکه ورکول جایز دی او که نه، دوی ته دروغ ویل جایز دی او که نه؟ جواب د هغې دا دی چې دروغ حرام دي که هغه ته د مسلمان سره وي او که غیر مسلمان سره وي. دوکه دوکه ده که هغه مسلمان له ورکوي او که غیر مسلمه له ورکوي. ته چې کله د غیر مسلمه سره د کار شروع کړو، د هغوی په کمپنۍ کې تا یو عقد لیکلی و، تا یو لوز لیکلی و، تا یو عهد لیکلی و، په هغه عهد باندې و مضبوط ودرېږي، ته به دوکې نه ورکوي. د بعضو مسلمانانو دا خیال دی چې کافر سره کار کوي نو د ده نه مال وهل څه دي؟ جایز دي. د سره دروغ ویل جایز دي که چې کافر دی؟ دا مطلب خو نه چې کافر دی وي ته به د خپلو اصولو نه وړي. خلک وایي اصیل اصیلي که دغه معامله د هر چا سره راشي. مسلمان مسلمان دی که د معامله د مسلمان سره راله او که معامله د کافر سره راله، خو د خپلو اصولو نه نه وړي. دې چې کوم لوز چې دغه یهودو مات کړی، چې کله دا شور جوړ شو رسول صلی الله علیه وسلم صبر نور ختم شو. رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا مدینہ کی مخبل جماعت بانے ابو لبابا ابن عبد المنذر رضی اللہ عنہ اغی مشر کو اوزان سر مسلمانان روان کرو او دا جنڈے چیدے اغی حمزہ ابن عبد المطلب رضی اللہ عنہ لہو رکڑا خبل تلالا چکل رسول صلی اللہ علیہ وسلم با غوی بسلالو نا غوی با قلاغانو کی بند شو. قلاغانو ته ورننه وتو. یهود ډېر زورور خلک وو، متاسو ډېر مالدار وو، تجارتونه ډېر وو. دوی ډېر مضبوط کورونه ځانله جوړ کړي وو د مخکې نه، او قلاګانې ځانله جوړې کړي وي. نو په هغې کې دنه ټول پټ شو، او دا دوی د بوزدلي حالانکه دا به د یهودو ګوره هغه زورور یهود دي. الله په قرآن کې دا خبره کړې ده: لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله. الله يدوي ده زمان دمر نيري يسوم جوي تاسو نيري يدوي ده بوزدي لقوم ده وده تاريخ ده ده بوزدي لي چه سنگ دوی ده پتا ونگه ده چه مسلمانان نر روان دي نسته ورنه واتو كورونه ده وقلاغانه ده ورنه ودو بزان پسی دروازه بنده کلي. مسلمانان گیر چا پیر دوی نتاوشو، او دا واقع ده شوال میاشو او پین لسم تاریخو او دا هفته و رزو او کال دویم هجره ده هجره دویم کال ده. رسول صلی اللہ علیہ وسلم چه کال آلتا ورغه او دوی کورونو تا ننووت مسلمانانو تا گیر چا پیرا گیروا چا ولا پینزل لسورزی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بحر ناسو دویت. تا تاریخ تیزمونگ دا مشارانو
او دا تاریخ ته زمونږ مسلمانانو دا يهود ولې موږ سره ډېر دغه کوي؟ دوی ته د تاریخ معلوم دی. ګورئ د بدر عفوا د خیبر غزا ان شاء الله تاریخ کې براشي او سیرت کې به تاسو وګورئ چې څنګه دا ذلیله شي. نو دې مخکې ورځو کې ما یو یهودی ولید هغه سره بورډ لاس کې اوچت کړی دی، وایي مسلمانانو خیبر اخرنی موقع وستاسو. یعنی دوی ته هم تاریخ معلوم دی چې زمونږ پلار نیکه چې څومره ذلیله شوي دي مسلمانانو په لاس باندې. هغه تاریخ دوی ته معلوم دی خو زما مسلمان ته هغه تاریخ نه دی معلوم. تر مسلمان نه تپوسو که د یهودو سره ستا څه تاریخ تیر شوی ستا د مشرانو والله لازم که دې خبرې ده نصیب ده تپوسو که ریال په څوکې چلیږي او ډالر په څوکې روان دي. ته نه دا تپوس کوه او دا تپوس ته وکړه چې ښځې سره خبرې کوي په ټیلیفون که نه، وړو سره ګپ شپ لګی په ټیلیفون که نه. دې په دغې کې پروت دی، دته دا نه دی معلوم چې زما د مشرانو څه تاریخ دی. یهودی ته معلوم دی دا تاریخ، ځکه دا بورډ چې ډېر مسلمانانو لیدلی دي هغوی به تپوس کړي چې دې څه مطلب دی، د دې څه مطلب دی چې خیبر اخرنی موقع وستاسو. ډېر مسلمانانو به دا تپوس کړي، وجه دا چې دې مسلمان ته پته نه شي چې دا خیبر څه واقعه وه او څه چل شوی و. هغه یهودي ته پته ده چې خیبر کې څه شی و. یهودو ته دا پته ده چې زمونږ د بنو قینقاع یهودو سره څه شی و. هغو ته پته ده چې زمونږ پلار نیکه پنځلس ورځې په قلاګانو کې دننه ناست و، ګیر چاپېره چې دا د الله د ازمریانو ولاړو ټول، او دوی کې دومره جرأت نه و سره د دې چې اووه سوه کسان د دوی سره وو، ښه جنګ ببر خلک، او بیا هم نشو راوتی. الله سبحانه وتعالی دوی په زړونو کې روح باچولی. اخره کې دننه نه پکې یو مشر آواز وکړو، وی منګه رسول صلی الله علیه وسلم ته وی منګه ستا منو چې ته څه فیصله کوې زموږ په باره کې موږ بې راضي یو، زموږ د سټونو په باره کې ته څه فیصله کوې، زموږ د ښځو زموږ د بچو زموږ د مالونو موږ هغې ته تیار یو، نور دا ګیره ختمه کوي حصار ختم کړي. نو په دغه ټیم کې عبدالله بن ابی بن سلول خبیث منافق خپل رول ادا کړ. منافقت راغی پر رسول صلی الله علیه وسلم پسې و یا رسول الله ما فیک ماف سیکا ما فیک، او خم عمله و سروکا او دو گره ده بنو قینقاع. بنو قینقاع چی ده؟ ده زمنگ ملگری و ده که دوی ده خزرج سر معایده و او ده په حلیفانو کیو، نو زکر ده خبره که دوی سر پوخان معایده و کنه. یا رسول الله ما فیکا وی رسول الله سلم غلیش سیونه وی بیا دغه خپله خبره وکړه، یا رسول الله ما فیک، دا زمونږ سره مخکې پاتې شوي دي او زمونږ حلیفان و او دا و او دغه. رسول سلم ته مخ واړه او غلی شو. نو دې منافق د رسول الله سلم په دې غاړه کې داسې لاس واچو او خبره یې شروع کړه. رسول سلم ورته وی پرېږده ما وی ما پرېږده ته څه ما پورې نښتې؟ او وی دومره د رسول الله سلم هغه غصه ډیره شو چې د مخ کې پته لګېده، د مخ نه پته لګېده چې غوسه شو. بیا ورته رسول صلی الله علیه وسلم وایي تباشي ما پرېږده سینه خطې په ما پورې. خو هغه منافق دومره مضبوط خطې په رسول صلی الله علیه وسلم پورې، هغه ته پته و چې دا یو نرمدیله انسان دی او ته پته و چې دته څه خبره کوي او پورې ونخلي مني. رسول صلی الله علیه وسلم ورته ما پرېږده، هغه ورته قسم وخوړو، یا رسول الله په الله مې دې قسمي زه دا وخت پورې نه پرېږدم چې څو پورې ته دوی سره د عفو معامله نه یې کړي. یا رسول الله وي څلور سوه کسان په دوی کې بېد زغرو دي، یعنی زغرې ورسره نشتې، نو اوس به موږ دوی وجنو؟ زغرې ورسره وي سړی ورسره څه وکړي؟ جنګ وکړي. نو څلور سوه کسان زغرې ورسره نشتې، اسلحه نشتې، موږ به دوی ته څه وایو؟ درې سوه کسان هغه دي چې د هغوی سره زغرې شتې. قد منعوني من الاحمر والاسود، دا خو زما ملګري زید تور او د سپین د حملې نه بچ ساتلی یم، زید قومونو د دشمنۍ کې زما مرسته دوی کړې ده پوخه، او ته یې داسې په یو پیر به ختم کی ختم په دې خبرو پورې. او بیا دا وی په الله مې دې قسمې چې زه د مصیبتونو نه یېرېږم، که دوی ته تا څه وو یا رسول الله نو بیا عذابونو ته ګوره. وی دا خبره ده او چا ته یې کوي؟ پیغمبر ته یې کوي.
الله يتونا نازلكو. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم الله يبازلونك يجي بماريدا ودير تيزيك يدوي بدي ملغرتياك دي يهود ونصارى ولي يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة من يريكو جتا مصيبت رباني لانا شوي او دقا خبر اغا وكرا عذابون ابو ایراشی کتا دوی سرائی فیوزی تسنگ در طول خاتمه رسول صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ دیزی کتا عبداللہ بن عبی خبر اومن اللہ داغ منافق خبر اومن اللہ چلاغ یسو وقت شو اسلام ترانواتا وجہ داغا پا دیر زینو که رسول صلی اللہ علیہ وسلم داری منافقان و سر معاملہ در رفق کردی داغا وجہ داری چی بحرن دشمن دانین خبر چی دا منافق تی لباس خطول سے دے لباس خطول یو دے کن اور طول نزید نقصان چی رسی مسلمان ہے تا غم دا یہودے بے رسی زکی چی لباس سرے لباس یہودے اور دا چی لباس یہوی نو دے دن نکار خک ہو لیشی دے دیر خطرناک دوکہ ہو رکھے زکو تا بیاد سڑی اگا وینو تا سم خود کی زکی چی زمان پو لباس کو مال دوکہ راکڑا پا دیگا مطلب ستے واقعی بین کڑے ہوگا ویو خکاری خکار لوتے خو جامی تک سپینی جامی ہیں چولے و پٹکے ہیں چولے و سپین نا گیو مرغن ہے سو پوگن باندے ہو سر مرغیم خواہ کی ناس تو وی دے مرغی و تو بی چی لدی سڑی را دی ماتا خن اخکاری اگو تینا نا دا اخکار لے روزی اخکار لے چلو جا غبدی جامو کی دو پٹکے چولے دو سپینی جامی دیخکار والا خدا سی نہیں او دی زینا تلو تا سزورت نیشتی بس آگا غشر واغستو وقت مرغی تیویشتو مڑی کو وی بیا پی دی مرغی بی کیس داخل کو چی زمانگ سڑی ویشتے دی قاضی ہوتا ہے جی سڑے ویشتے دا خود انسانان خوراک تا ویشتے دا کیس پی سلا داخلے دا روزانا وجلے کی وی پا دغا نا کیس می بدے داخل کو چی لباس دا خکاریانو نو راغلے و خکار لا نو تا دتا دووے چی خکار لرازینو لباس تا چا چوا دا خکاریانو لباس تا چوا زکی چی منگے دوکہ کڑیو دا خبیص منافق دا اسلام پا لباس کی اسلام تا نقصان رسی دا ذکر دیر خطرناک رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا او دیوتا ہوئی چی طول با دا مدینی نا اوزائی خبر با پا دیمانی ختمی گی چی طول با دا مدینی نا اوزائی او دا شام طرف تا بزائی شام دا سوریا دا اوسی کم علاقہ دا فلسطین دی طول تا بخوا شام ویلا کیلو طول یو علاقہ آغا طرفونو تا بوزائی و رسول سم دا غوی مالون طول واغستو مالون طول واغستو او پا غی که زان لسرب دری لندی تا واغستی او دری توری تی واغستی او دری نیزی تی واغستی او باقی غنیمتی پا پینزو ایسو کسکو آغای تقسیم کو وقشان بے پا صحابہ کرامو تقسیم کو تقسیم کی ایمانی واقع دا عباد بن الصامت رضی اللہ عنہ عباد بن الصامت رضی اللہ عنہ دا دم دا یهود سرا یعنی معاہدہ و او ملگرتیہ و سرا و او دا دیر یهود بکی دا زمواری آغستی و خوچی سنگ و تا پتا ہو لگی دا گر دا فرق دا پا مؤمن و منافق کی عبداللہ بن عبی خطر چی رسول سم دوی سکی ماف کی او چی سنگ دا تا پتا ہو لگی دا راغی پا رسول سم بسیو یا رسول اللہ کے سٹون دیتیوال نو ما تو ازبیتیو آما یہودی گو تا چویو دا منگ ستاغ ملگری او منگ آغوی اللہ دا اللہ دا رسول پا مخ کی بیر چا ملگر تیو دا قسی نا چلی کی او چی کل رسول صلی اللہ علیہ وسلم امرو کچی وزیر بہرتا نو دبوی در سرط ندیسی یو یو نو جی دیگا کووی بارتا بے گزارو زوزوی دیسی نو محبت دا اللہ دا پارا او دشمنی دا اللہ دا پارا دا دین بعد یو غزار آگلی و او یو سو منٹ پاتی دی کتا غبا کی پورا شو بیناول یو پورا بے کو یو مختصر خبر دا آگلی او غیتا وی غزوت السویق غزا دا سویق او دا سویخ پا ربای که دا ستوانو تاوی چی پا اوبو کی سڑے میدکی یا پا غلو کی خوری
ديت غزوة السويق ولي وتوي غبتاسو إن شاء الله واوري صفوان بن أمية بكم زيكيري تذكره مولا وريد لي جرتا ها مكة كيري أو كوشش داكي جدا مسلمانانونا بدل واخلي أغم لجادي يهود لجادي منافقان لجادي خبدي طولك خطرناك إنسان أبو سفيان رضي الله عنه أغلب دي سخكارة عملية نكولو نبا خكارة چاتوية جزدي سكوم زداغكو ورست بي مسلمان شئ ده ور وده ده معاوية رضي الله عنه بلار دي أبو سفيان بشباورز دي سوچ كو چيزا بسنگ بدل أخلاما ده آغا مشارانو چه آغا وجل شوي ده بدر بغزاكي ودقا سوچ كي بو أو ده قسمي خوللو ويچي سو پوري ما ده مسلمانانو سر جنگ نيكلو مخامخ شئ ورتنهما دا آغا وقتا پوری بزد جنابت غسل نکوما یعنی مطلب دا چیزا با دا خزی سر کوروالے نکوما دینا دا فائدم رووتا چی مشرکانو کی یو دا خصی فتو دا ابراہیم علیہ السلام دا دین نباوی کی پاتی شیو چا ہوئی بم دا جنابت غسل دا بے کوو نو آغا دا قسم خوللو چی سو پوری ما جنگ نی کردے دی مسلمانانو سر زب دا آغا وقتا پوری اخبر خزی سر کوروالے نکوما دیو فائدی دار ہوئے تھا چاہوئی بم قسمون خورو دا اللہ پنوم بانے خود داری چی شرک بے کو کلنا کل بے دا غیر اللہ پنوم قسمون خورو نو دسی جلو کو دو سوا کسانی تیار کو دو سوا او ایک دم روو تو دا مکین بلکل پت یہ وادی تا رانجدی شو مدینی تا خواکی او وادی چی کل واوڑی دو التی او غر رازی غر تاوی لکی خیب خیب غر دا بلکو مدینی تا نجدی دا مدینی او دا دی پا منز کی تقریبا دول اسمیل فاصله نو دا دی غرب علا من کی دغزی کی کوشو خو ایک دمی حمله نیشو کوله پا مدینه باندی خکارا تکی چی پا مدینه باندی سنگ خکارا حمله تا کیو آلت دا غوی تاریخ او دا غوی زور تاولی دو دا بدر پا میدان کی و دا غین بعدو یو غزاو شو چلای تذکیر مخ کوشو بید دوی ما غزا نا طول اخبار خواه غطا معلومو نا غی اچانک حمله خکاره حمله نیشوه کهوله نو سی چلیو کو مدینی تا ورننو تو پت نو دا بنو نزیر یهودو چی کم مشرو سلام ابن مشکم دا غصر ملاوشو ملاقات وصلو کو دی پت او دی دا یهودو وزیر خزانهو سلام دا یهودو سو وزیر خزانه نا دا غصر ملاوشو خدا غیر مخی دا غسر ملاوی دو حویی ابن اختب سردم دا یهودو مشرو دا غسر ملاوی دو وری و تا وٹکو آغا چی سوری کیو کتو چی لغا ولا لابو سفیان نو دا یری نیپسی دا غبیا بنکو او تاوی یو سور زی مخی چی یهود کم شرمی دلی تو بیز ما غمون یریو خبال کار کوا زه نو دا لال پا سلام ابن مشکم پسی چا غدا یهودو وزیر خزانو او دا بنو نزیر مشرو دا غسر ملاو شو و سر کین استو اغا پی شرابو موسکل او دی طول دوانو یو بلتر شپی خ خبری وکڑی اغای مسلمانان پا دی حل کی دی حل کی طول خبری دلورکو سنگ چی دا شپ دا تیر شو نو یو سو کسانی ولی گل او اغوی عملو کر دا مدینی پا یو علاقه باندی چا غیط عرائد ویلکی دا مدینی تا بلکل نیجدی علاقه دا عرائد نا آغا علاقه کی باغونه دا دی صحابه کرام آغا باغونه ولا طول وسیزل اوونی کجوری عرصه ولا وسیزل او صرف پا کی یو کس التو انساری نور پا کی سوک نو یو انساری پا کیو یو دا غم الگره آغا دوان امرکلو آغا امرکلو بیا مکی تا واپس روان شو خاچی مکی تا واپس زینو فایدر دیسه شو کہ دیشی دیا یو جوابی داری قسم پورا کئی دو ام بلا فائدہ بکشتی مسلمانانو تا خبر ورکول چی منگور او دنیو وقت برازی دا غٹ جنگ وس غٹ جنگ نیشو کولا وقت برازی دا غٹ جنگ او دیسی وچ جنگ دا احود را غی کنا ویکم دا قابو سفیان مشارو رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبر شو چی سنگ دے خبر شو دے زان سرے ملگری کلو ملگری روان کلو ورہ گئی پا دوی پسی
نو ابو سفیان دې ته چې پته ولګېد چې مسلمانان په موږ پسې روان دي، نو دې اسونو له ښه منډه ورکړه، او کم ستوان چې د ځان سره راوړي وو هغه په لارو کې څه کړو؟ هغه غوزار کړو، خو ډېر خوراک یې د ځان سره راوړو، سم خوراک یې د ځان سره راوړو، هغه ټول یې په لارو کې غوزار کړو. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم قدر علاقې ته ورسېدو، نو چې وکتو دوی نه وو ټول تښتېدلي وو، نو رسول صلی الله علیه وسلم د هغه ځینه راواپس شو، او دوی چې په لاره کې څه غوزار کړي وو هغه ټولې ته واپس راوړو، هغه ته واغست. نو چې واغست دې غزا ته ځکه ویل کېږي غزوت السویق، او دا د ذوالحجې په میاشت کې واقع شوې وه، او د هجرت دویم کال وو، یعنی د بدر د غزا نه څو میاشتې وروسته، دوه میاشتې. بدر غزا په کومه واقعه کې راغلې؟ کومه میاشت کې؟ رمضان. بیا رمضان پسې کومه راځي؟ شوال، ذو القعده، ذو الحج. نه، دوه میاشتې منځ کې دي. رمضان خو هغه واقعه شوه، بیا شوال او ذو القعده، یعنی هغې نه دوه میاشتې بعد دا واقعه راغلې ده. او سبحان الله، د رسول صلی الله علیه وسلم د تاریخ ګوره، ټول په دې غزاګانو په جنګونو کې تیر شوی دی، د دې اسلام دپاره، د دې مسلمانانو دپاره، او د دې دپاره چې د الله سبحانه وتعالی خبره زورور شي، او د دې دپاره چې دا مخلوق الله د جهنم نه بچ کړي او جنت ته نه باسي. او په دې غزا کې رسول صلی الله علیه وسلم په مدینه باندې چې دی، نو ابو لبابه ابن عبد المنذر رضی الله عنه هغه مشر کړی و. په دې باندې به اکتفا وکړو ان شاء الله. پر روان درس کې به غزوه ذی امر دا مې یو غزا پېښه شوې وه دې نه بعد، چې دا غزا څه وه او څه پکې شوي وه هغه به ذکر وکړو. بیا رسول صلی الله علیه وسلم څه کسان لېږلي وو د کعب بن الاشرف یهودي د مردارولو دپاره، څنګه یې مردار کړی وو، په څه طریقه یې وژلی وو، دا ټولې خبرې به انشاءالله پر روان درسونو کې کوو. الله سبحانه وتعالی دې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان کړي، او الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي چې موږ په هغه طریقه باندې عمل وکړو، په هغه طریقه روان شو کومه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د صحابه کرام وه. او څنګه چې الله سبحانه وتعالی موږ په دې مبارک جومات کې یوځای کړي وو، دغه شان دې الله موږ، او څوک چې له درس اوري، څوک چې ګوري، الله دې موږ ټول په جنت الفردوس کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یوځای کړي. هذا والله اعلم، وصلی الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.